السلام علیکم ٹیکنیکل خټک یوټیوب چینل کې درته خوش آمدید وایم دوستانو. د الله تعالی نه امید لرم چې ښه به او روغ جوړ به. دوستانو نن ویډیو دا زموږ ټیک ټاک آی ډی چې کوم زموږ یوزر نیم دی هغه به مونږه څنګه چینج کوو نو ویډیو را سره مکمل وګورئ. که تاسو هم د ټیک ټاک آی ډی یوزر نیم چینج کول غواړئ نو دا ویډیو ستاسو لپاره سپیشل ده. او که تاسو زما ویډیو خوښه شه نو لایک په ضرور کوئ او د حوصله افزای لپاره به ورکوټه شاندې کمنټ ضرور کوئ. او که تاسو زما په چینل باندې په لومړي ځل یې نو پلیز زما چینل د سره سبسکرایب کړئ. نو راځئ جی ټول نه مخکې به تاسو خپل موبایل کې ټیک ټاک چې کوم ایپ دی هغه به اوپن کړئ. صحیح شو جی اوس به تاسو سره ښکاري ایډیټ پروفایل. صحیح شو جی ایډیټ پروفایل باندې به تاسو کلیک کړئ. اوس تاسو غواړئ چې دلته ستاسو یوزر نیم دی آی ډی چې کوم نیم دی هغه چینج کول غواړئ. صحیح شو جی نو دغسې پیج به تاسو سره رقولاو شي اوس تاسو سره ښکاري یوزر نیم. په دې یوزر نیم باندې به کلیک کړئ. صحیح شو جی دلته اوس مونږ ته وایي که تاسو چرې یوه میاشت پاس به دا نوم دوباره چینج کوئ هغې نه مخکې تاسو دا نشئ چینج کولی. صحیح شو جی نو په ښکلې طریقې سره او په سوچ سمه سره ښکلی نیم تاسو دلته یوزر نیم ورکولی شئ. صحیح شو جی نو زه اوس غواړم چې اوس دلته خپل یوزر نیم چینج کړم. نو راځئ جی چې دلته خپل یوزر نیم زموږ سره تاسو هم چینج کړئ. صحیح شو جی صحیح شو جی دا چې کله تاسو نوم دلته ورکوئ نو کچرې تاسو چینج نوم ورکوئ نو بیا به تاسو چې کوم مخکې دا آی ډی چا نه جوړه کړي نو هغه نوم به دلته ناخلي. او چې چا په نوم آی ډی نه وي نو داسې تاسو سره دا ګوډ والا نشان ښکاري دغسې به تاسو سره راځي. صحیح شو جی نو آصف ټی ناین ما ورکو او اوس تاسو سره به سیو والا آپشن ښکاري نو په دې سیو باندې به کلیک کړئ. صحیح شو جی اے سیو باندې مونږ کلیک کوو سیټ یوزر نیم. یعنی دلته مونږ ته وایي یو کین چینج یور یوزر نیم ونس ایوری تھری ڈیز. یعنی مطلب دا د میاش پاس به تاسو دا چینج کوئ. صحیح شو جی هغې نه مخکې تاسو دا نشئ چینج کول نو سیټ یوزر نیم باندې به کلیک کړئ. صحیح شو جی اوس به مونږ سره دغه زموږ سره یوزر نیم چینج شو. صحیح شو جی مونږ که بیک راشو تاسو ته وښایو نو مونږ سره به یوزر نیم چینج وي. صحیح شو نو په دې طریقې سره تاسو هم خپل یوزر نیم د ټیک ټاک آی ډی یوزر نیم چینج کولی شئ. ډیره مهرباني. تھینک یو سو مچ.